سلام علیکم ستړي مشه جوړ تکړه په دې هیله چې روغ وي د سپین تڼي یوټیوب چینل هرکلی درته وایي او دا دنیا خو هسې هم له ستونزو له مشکلاتو ډکه ده غواړم چې نن په داسې خبرو خبرې وکړو چې خوند ترې واخلو او وخاندو یوه شیبه نو خبره چې د خندا شوه نو خندا خو معمولا په ټوکو کیږي او د ټوکو خبره چې کوو نو پیر محمد باوري نوم سره حتما آشنا یاست باوري صاحب خو نو خورا زیاتې ټوکې راټولې کړي دي کتابونه یې پې لیکلي دي د ده سره مرکې پخوا شوي دي د کتابونو په اړه او د ده د ټوکو په اړه خو نن همداسې مجلس کوو چې د ده په شخصي ژوند دا چې ټوکې ولې کوي او د ټوکو اثر د ژوند دپاره څه دی په دې ورسره غږېږو نو باوري صاحب اول قدم کې خو ستړی مه شي مننه کور مو ودان په خیر اوسئ په خیر راغلاست مننه دا زما او ستا مجلس داسې اوږد غوندې سو که فکر دی ما او تا ډېر مخکې سره ویلي وو چې مجلس به سره کوو ټوکې به کوو خبرې به کوو خو نو ستاسې مصروفیتونه سره زیات دي تاسې ډېر مصروفه یاست په دې خاطر مصروفیت د ژوند ډېر دی رښتیا هم خو دنیا په امید خوړه کېږي که نه اوس هم ښه ده چې سره ومولیده دا ښه خبره ده بس د دې سره تازه کوو بس تګ راتګ ناستو ولاړه دا به ټوله پکښې من له خیراتمند نو دا راته ووایه چې اوس هم ټوکې لیکې که بس دې کړې ولا داسې دی چې چندان یې پاته نه دي ټوکې تقریبا 21 ټوکه یا 21 کتابه در اوسه پورې لیکل شوي دي وایي د ټوکو 21 ټوکه د ټوکو او 21 ټوکه یا 21 جلده د ټوکو لیکل شوي دي هر یوه کې 1500 ټوکې دي په هر جلد کې ښې ټوکې دي دا یوازې د ټوکو بخش یا دغه دی نو په دې ارتباط باندې وګورم چې ښه ټوکې هغه اوس هم نفس پرېږدم که نه یعنې معنا ده چې اوس هم کله کله پیدا کېږي یوه نیمه ټوکه بالکل یو نیم او اوس دا یو ابتکار زه لرم په دغه ټولې ټوکې چې زما سره دي چې څوک وایي زه پوهېږم چې زما سره شته یا نشته نو بیا چې نه وي هغه بیا زه داسې یو شات نوت کوم نو داسې د کله فکر نه دی کړی چې د بیکارۍ په وخت کې چې وخت لري دغه 21 ټوکه راواخلې او د دونه یو غورچاڼ وکړې داسې مثلا دا ټوکې راټولې کې ګلچین کېدای شي خو داسې چې دا ذوق فرق کوي مثلا زما یو شی خوښېږي ستا بل شی خوښېږي کېدای شي زه راټولې کړم غورچاڼ یې کړم مګر ممکن هغه بیا د ټول نه وي خوښ او نو دا کېدلی شي چې بیا نور خلک په دې باندې کار وکړي ما خوا دې دغه کړي دي دا غورچاڼ یې باید نور خلک وکړي داسې دا د روسانو یو متل دی نو روسي خو تا هم زده دی یوه اندازه ما هم زده د روسان وایي چې в каждой شutke есть доля правды یعنې په هره ټوکه کې یو څه رښتیا وي بالکل ټوکې خو په دې کې مطلب یعنې یو طنز یو خبرې د یو اصلاحي د ټولنې دپاره هم یو شی شته ټوکې تنه یوازې خندا نه ده نو تا ټوکې معمولا څه شی دي په کومو موضوعاتو باندې په ټولو موضوعاتو باندې زموږ ټوکې چې دي دا په نورو ژبو کې معنا نه لري یو کتاب ما پیدا کړی د روسي ژبې نوشته وه 10,000 جوکس یعنې 10,000 ټوکې دومره یو کتاب ما سر در پایه ولوستی 10 ټوکې مې نه دي ترې اخیستې ولې هغه نه کېدله زموږ دا د یوه کلچر د یوې ژبې ټوکې د بلې ژبې او کلچر لپاره معنا نه لري بیخي معنا نه لري دا زموږ او ستاسې دلته دا ماشومان چې رالویږي که نه کله کله ته یوه ټوکه وکړې هغه هېڅ نه درته خاندي بالکل چې دا څه وایي یا چې ته ټوکه وکړې هغوی نه خاندي اوس دغه مثلا یوه ټوکه ول یو ښځه ولاړه زیارت ته ولاړه ده زیارت یې وایي ستا قربان سمه که مې دغه مطلب په ځای سو یا دغه مرام مې حاصل سو تا ته زه یو تور غویی حلالوم د دې خورخونده په څنګ کې ورته ناسته وه ول خورې ته دروغ چې ته وایي ته کله تور غویی لرې ول غږ مه لره خطا باسه مې دوکه ورکوم اوس نو دا زیارت و دا په نورو ژبو کې هېڅ معنا نه لري دا څه خبره ده بیا مطلب کې غواړی ده داسې نو دا زموږ په دغه کې ټوکه کېدلی شي اما په نورو ژبو کې اوس دا ترجمه کړی ژبې ته هېڅ معنا نه نو ستا ټوکې د نورو ژبو نه هم حتما راخیستې به دي که نه یو نیم ډېرې لږ مګر دا زموږ افغاني ټوکې دي دا داسې ټوکې دي چې لکه لنډۍ لکه دغه یعنې دا لږ ټوکې ما یا وړې کړي دي یا مې غټې کړي دي چې مطلب سم افاده کړي نور دغه زموږ د ټولنې ټوکې دي یوازې دغه افتخار او ویاړ زه لرم چې راټولې کړي نو داسې درنه یېرېږي هم که نه که یاد دي همیشه ټوکې یا وله رانه یېرېږي چې اوس ټوکه ووایه په دا 2,000 ټوکې زما سره شته مګر دا په تن یې نه صدقه کولی او دا د انسان همداسې عادت ده په فکر دی چې ته یو شی څوک درته ووایي فکر ته دې نه راځي او که بیا یوازې ناست یې او څوک څه درته نه وایي بیا ښې پرېمانې راځي بالکل نو اوس بیا ټوک معپل کې بیا چې راځي که ته یوه ټوک ووایي دستي ماته معدل دغه بل راځي بلکې ووایي یعنې زه کېدلی شي 10 نفره ټوکې شروع کړي
د لس په اندازه زید هر یو سره مقابله کولی شم، یعنې خبرې څوک ویلی شم. یعنې چې څو نفره ناست دي ته یو خواته او دا ټول بلې خواته؟ ټول بلې خواته زه کولی شم. نو داسې کله شوي دي دغه ټوکه جنګي دې کړې ده په اصطلاح؟ نه ټوکه جنګي نه، خو یو نیم مفعولونه شته چې ساده ټوکه جنګي نه یې وه چې هغه وایي داسې ماته بله په یاد راځي، هغه بل چې وایي داسې. نو داسې شوي دي چې ته یې پسې اخیستی میدان همیشه تا وړی دی؟ نه نه، میدان زه وړم پکې. نو مثلا تا ته کوم ډول ټوکې خوند درکوي؟ ځکه ما چې مخکې درته ویل چې سیاست هم کله کله سیاسي ټوکې وي نه؟ سیاسي ټوکې هم شته، خو ما ته تقریبا دغه ټوکې چې دي یو سکس چې پکې کېږي خلکو ټول ته دا خوند ورکوي، او سکس چې نه سیاسي ټوکې دونه ډېر معنا نه لري. د مثلا د مثال په توګه وایي یو دوه نفره وه، ښځې ورکې وې، ښځې ورکې وې، دې خوا پسې ګرځېدله، تصادفاً دې سره یو ځای شوله. یې وویل ته څه شی کوې؟ ولا ښځه مې ورکه ده. ویل زما هم ښځه ورکه ده، خو راځه په ګډه دې سره پیدا کړو. نو ته مشکل ستا دی دومره زما. ویل سید بیا نو ویل ته دا ښځه دې څه مشخصات لري، څه ډول ښځه وکړه؟ ما ولاړم پیدا مې کړل، تا ته به خبر درکړم چې دا دی. ده ورته ویل زما ښځه چې وه ډېره قد بلنده، جګه غاړه، ښه ویښتان، غټې سترګې، ښه غومبري، پلانۍ صفتونه یې چې دا ورته وکړه. دی ډېر عجب په تعجب شو. ده چې ویل ستا ښځه څنګه وه؟ ویل زما ښځه چې بلا ووایي راځه په دواړو بله ستا ښځه پیدا کړو. دغسې چې وایي لږ مطلب پکې دغې دی. نو کله کله د خلک په عذابوي نه، ځکه اوس تا خو نوم ایستلی دی نه مثلا په ټوکو کې، داسې حالت راځي که نه چې تا نه خلک ټوکو غواړي او ته طبیعت دې د ټوکو په ځای کې نه وي؟ یا نه کېږي هغه. نو چې سره ته وایي ډېر مفعولونه دي چې ته مال، او زه هغه چې یاران دوستان نه یي، زه ټوکه نه وایم نه کوم. چې مثلا اوس ناولده محفل ته زه ورسم، هغه نه پېژنم نه څه شي ټوکه، چې دا هغه څوک چې سره انتبي لرو، یو ملګرتیا لرو، خوشحالي سره لرو، هلته بیا ماته ټوکه راځي. وایي د ناولده ځای کې زه ټوکه نه وایم که نه. او دا د نورو ژبو ټوکې مثلا کله کله د نورو خلکو سره مثلا تا روسي زده ده، انګریزي دې زده ده، دوی سره هم ټوکې وایي د دوی؟ ډېرې لږ، ډېرې لږ داسې ډېرې لږ کېدلی. او په افغانستان کې حتما خلک ستا کتابونه لولي، سو دوی یو ډول هغه درکوي که نه ته د انګریزانو خبره فیډبک درکوي، درته وایي چې ولا داسې دی چې ما اگر چې هم یې خپل فیسبوک معرفي کړی دی، هم یې ایمیل نمره، هم تلیفون نمره، ما هر مشغله چې لري زما سره کېدلی شي تماس ونیسئ. مثلا ښه ټوکه لري کېدلی شي راویلې شي، نیوکه لري، زه د دې توان لرم، یو ورین تندی مې دی چې هر نوع نیوکه زه منلی شم. په دې کې خو د اصلاح دپاره دغه دپاره تخریبي دغه نیوکه هم معلومېږي او اصلاحي هم معلومېږي. څوک کله درنه خفه شوي دي چې ټوکه دې کړې ده او چاته بده لګېدلې؟ ولا دا راغلي دي که نه؟ هغه څنګه مثلا سیاسي ټوکې وې؟ یا داسې دغه ټوکې وې چې مثلا ټوکه بیا وکړله یو وخت، بیا به ما بېرته پر دې باندې بېرته ټوکه وکړله، ما به لږ غلیظه کړم، بیا دې کړم، بیا خوا بدول مال نه خو ورور ټوکې چې ورته تاسې خپله شروع کړه، اوس بیا تاسو ما نه خفه کېږئ. او د ټوکو خبره چې مونږ کوو معمولا کله کله دا طنز هم ټوکو ته ورته دی که نه؟ کله کله یو پیغام سړی په طنز په ټوکو کې رسولی شي، معنا دا چې دا یې ګټه ده بیا ټولنې ته خلکو ته که نه؟ بیا دغه شی نه دی. او بله خبره دا ده، زه دې ته یو څه حسد را پیدا سو، یو څه دغه چې ولې موږ ټوکې نه لرو، یعنې په مغزو کې لرو، په ذهن کې لرو، موږ په لیکلي شکل یې نه لرو. هر ملیت اوس دا یې ساده ایران ته ورسه په زرو ټکي لري، مثلا روسیې ته، بل ځای ته، بل ځای ته، موږ نه درلودلي چې یو ډېر عادي یو کتاب متاب چا لیکلي، هغه هم ډېر عادي. هغه ډول په دې خاطر باندې بس ما یو دا تصمیم ونیوی چې دا خپلې ټوکې باید را ژوندۍ کړم، د مرګه څخه یې وژغورم چې مثلا مړې نه سي، د منځه ولاړ نه سي. راټولې مې کړلې، اوس مې دغه کړي، اوس نه مړې کېږي. تا په ټوکو کې اتل څوک دی؟ مثلا په دا عمومي ټوکو کې که یاد دی مثلا مولا نصرالدین وایي داسې وویلې، فلاني داسې وویلې، تا په ټوکو کې څوک دی دا وتلی دلته په افغانستان؟ نه، د کتابونو کې. په کتابونو کې په افغانستان په هکله باندې ما هېڅوک نه دي لیدلي. ما د ډېرو سره تماسونه نیولي دي. مثلا اسحاق حمیدي یو کتاب لیکلی و، ما ولوستی، بل چا یو کتاب لیکلی و، دغه نه دي. یعنې دا خو نو زه باید ځان ته دغه ورنه کړم په دغه اندازه چې دا کار ما په دغه هکله کړی دی، هېچا نه دی کړی. نو باوري صاحب ګورئ په ټوکو کې وتلی دی، خو ما پوښتنه دا وه چې ستا دا ټوکو مثلا ما پوښتنه داسې وه که فکر دی یوه ټوکه څوک مولا نصرالدین دا خبره وکړه، تا په دغه کې مثلا یوه ټوکه په چا باندې کوې
نوم چې ورکوي مولا نصر الدین ورته وایي فلانی ورته وایي وطني ټوکې دي داسې نوم نه دي ورکړي او بعضې ټوکې دي زموږ په د ملیتوب باندې دي مثلا وردګ لغمان پلانی کندهارۍ داسې مګر ما هېڅ نه نوم نه دی اخیستی بعضې خلک د دې د دې نه خفه کېږي او د دې نه انجام جوړېږي مثلا یو سړی و دا سړی نو معلومه نه دی چې دا د لغمان و دا د کندهار و دا د مزار و دا وردګ و څوک بس دا عمومي یو شی ولې دغه نزاکتونه ما په نظر کې څه نیولي دي خو کله دا د پښتنو قومونو کې بیا اکثره د دې لپاره چې د خوابدي رامنځته نه شي هغه یو سړی چې د یو قوم د هغه په خپل قوم ټوکه کوي د هغه صورت کې څوک نه خفه کېږي بالکل دا خبره دې مثلا ته په کندهاریانو ټوکه وکړې زه په تڼیو ټوکه وکړم په دې باندې څوک نه خفه کېږي خپل اوس مثلا دا پښتنو خراب یا ناوړه دودونه چې زیږندم هېڅوک بد نه ویل بل څوک بیا او هغه ټوکې خو دې نه دي کړي داسې ټوکې چې مثلا په یو چا لګېدلی چې هغه مثلا تا ته بیا شکایت کړی چې یاره دا پلان دغه ټوکه خو دې ما ته متوجه وه داسې سوي دي کله سوي دي دا په ډېر غټه سویه باندې یو محفل و زما دغه د یوه افغان په نامه سره چې بنسټ ما جوړ کړی دی لرم یې په هغه کې یو ټوکه ما وکړله او دغه کرزی صاحب دلته راغلی و کرزی صاحب زما په دغه کې میټینګ کې اشتراک وکړ یو ساعت یې وینا وکړله بیا هغه ځای کې ما یو ټوکه وکړله او هغه ټوکه ما د ده دپاره نه ده کړې موږ هم ته ځان ته کش کړی و چې خوا بل څه چا ته ویلي وي چې باوري دغسې نو یو نیم څه رقم ټوکه هغه ټوکه داسې یو ټوکه و چې ول یو څوک دی خان سیفالدین خان نومېدی نوم یې خان سیفالدین خان او دی داسې خراج سړی و یو څه وخت د خپل یاران دوستان سره راغوښتلی یو څه چې وضع سره خرابه شول خلکو اوس لږ غریب شوی دی دا یو خان بې لرې کړو په سر کې خان یې لرې کړي سیفالدین خان یې کوي یادي د بیا هم خپلو اعمالو ته پسې دوام ورکړي بیا خلکو تصمیم ونیو چې یاره دا بل خان هم نه ورسره ښایي دا بل هم لرې کړي سیفالدین یې کوي سیفالدین د چې بیا هم خپل کارو ته دوام ورکړي خلکو ویل ولا دا په سیفالدین هم نه ارځي سیفو یې کوي ول چې سیفو سو نو په پوسو چې سیفو شو نو په پوسو او دا کرزي صاحب ځان ته کش کړی و کړ چې دا ولا زما نو تا بیا پوښتنه ونه کړه چې ولې د ځان ته کش کړی ولا نور کې ویلي ونه مستقیما ما بل څه نه جوړته ویلي که زه بیا ورلم خبرې مې سره وکړې بیا خې هغه ثبت شوي دي ما سی ډي مې ورکړه دغه سی ډي ده دا واخله او منته نو که دی ډېر بحوصله سړی دی چا ته شکایت ګویا ویلي و چې دا داسې راځي په هغه کې کورنۍ کې څنګه خلک در سره ماشومان دي بلد دي چې ته ټوکې کوي که دوی سره یې نه کوي د دوی سره یې چندانې نه کوم دوی چې دغه وړه راته ویل بیا کتاب یې راته راول پلار ته یې ټوکه راته وکړه بیا به ما ورکې اړولې دوی به راته ویل ولې دا ورکې ولې اړی ول داسې ټوکه ته چې روډ نه د دوی په ژبه د تربیه ټوکه نه هغه اړه یو سمه ټوکه راته وایي مال ومې خندل مال دغسې به وبوله بیا دوی به یو ټوکه راته وکړي چې زما په ټول کتاب کې به دغه ټوکه نه وه بیا تا نه غوښتل چې دوی ټوکه ولیکي په خپل کتاب لیکلې مې یعنې د ماشومانو ټوکې د دوی نه نقل شوي دي او تا لیکلي بس لیکل شوي چې مثلا لیکلي مې مثلا دوی څارنوال راغلی جبار ثابت یو درې څلور ټوکې وکړې ډېرې ښې ټوکې منته دغه سکسي کیسه چې د نارینه و مجلس نو هر څه سړی ویلی شي او که بیا دا میډیا ته شي بیا نو خبره ده اوس هم ته هم دا کله کله اوس احتیاط کوي چې دا ټوکه وکړم ویې نه کړم که نه چې دا یوټیوب کې به خلک ګوري وایي دا نو دا ځینې خلک مثلا دا ټوکې چې کوي جدي خلک اوس ته خپله مثلا جدي سړی سیاسي فکر لري خو ټوکې چې کوي دا تاوان نه درته رسوي ستا سیاست ته ستا شخصیت ته تاوان نه رسوي خلک ووایي چې والا دا جدي نه دی دا سړی ټوکې کوي په خلکو پورې اړه لري ستا مثلا داسې خلک چې مفهوم د دې نه پوهېږي د ستا نظر صحیح دی مګر ډېر بیا تاییدوي وو د لرې لرې ځایو څخه د امریکا څخه د ورپاسې ټلیفونونه راته کوي چې سانسوروه یې ما سم یې ولیکه که خوند پکوې مګر بیا هم زه نشم سم لیکلی یو ځای کې ټکي ټکي یو دغه واغه باندې سره تېرومه چې دا زموږ ټولنه لا تر اوسه پر دې ته آماده نه ده چې دا وزغملی شي نو معنا دا چې ټوکې سانسوروي په اصطلاح لږ لږ ایډیټ کوي نو که څوک لږ سم فکر ورته وکړي په پوهېږي چې څه مطلب څه شي دي اما په ټکي ټکي بیا پوهېږي نو فکر نه کوي چې که ټوکه دې سانسور کړه یا د ایډیټ کړه خوند یې بیخي دا دقیق خبر د خوند کېږي بیا خوند کېږي اوس مثلا یو ښځه وه دا خپله لور یې بوتله ډاکټر ته چې بوتله چې ډاکټر ته ورغله ډاکټر معاینه خانې ته چې ننوتله ډاکټر ته وویل دا کالي دې وباسه لباس دا چې ورته وویل دا ډېره وډه شو یا څه وایي دا خالي څنګه وباسم بېرته راله مور ته وویل دغه دی
دغه ډاکټر ما ته وایي کالي دې وباسه. مور یې ورته وویل زویه دا مارم دی ډاکټر پروا نه لري هر څه چې درته وایي هغسې وکړه. دا بېرته ورغله ډاکټر ته وویل ډاکټر صاحب ول زه بیخي شرمېږم چې وباسم ول اول یې ته وباسه. نو خو خبره دا ده چې د افغانستان ټولنه نه پوهېږم دومره زغم به لري تا ته خو بهتره معلومیږي که نه د افغانستان په ټولنه کې دا زغم شته ټوکې زغملی شي منلی شي لوستي یې زغملی شي لوستي کسان یې زغملی شي او هغسې سواد چې نه لري په اجتماع کې سم نه یې لوی شوی هغه بس عادي شي ورته سختي بیا نشته. خو لولي خو به یې مقصد ټوکې د خپله خلک د ځان سره لولي زه یو څوک ډېر غټ سړی و د انتخابات لپاره تللی و په روزګان کې ځان کاندید کړی و چې دغه ته پارلمان ته نه وبخښه ولسي جرګې ته د روزګانه چې ما ته تلیفون راوکړي ول باوري صاحب تا ولی غټ ابتکار لرې مال څنګه ول دا ستا ټوکې په مسجد کې د سپارې پر ځای باندې پراته دي ول دغه الکوان یې وایي او مینه ورسره لري چې ویې ویلی شي ول ته دا دې خلکو سره ستا هر کتاب دوه درې واره چاپ شوی. باوري صاحب خبرې خو دې خوږې دي او دا کیسې موږ دې شولې خو دې لپاره چې په ټوکو مشهور او کتابونه دې لیکلي دي موږ خو کتابونه اوس ټول ستا نه در باندې وایو خو یو دوه درې ټوکې دې که یادېږي ولا داسې چې یو سړی ولاړی سینما ته ناست دی فلم ګوري نسوار یې واچول چې واچول حیران پاتې شو دا چېرته توکم راخو ملګري چې پوښتنه وکړه څنګ نه پاره څه ول دا نسوار نه چې ولې دا چېرته توکم هغه ورته ویل دغه د څنګ ملګري چې د دې په جیب کې داسې دغه کوي ول بیا به راخبر شي ول نه در خبرېږي دا مصروفتیا فلم ګوري چې هر څه وکړي هېڅ خبر هم نه دی ول نه ولا ډارېږم ول نه دغه یې که دا کار وکړه بیا هم ورته وویل ډارېږم ول نو څه چې ډارېږم ول ما ستا په جیب کې درته کړي ته اوس خبر شوی د ده په جیب کې ول ما نسوار ته اوس خبر شوی داسې یو نیم دغه وي سره. نو دلته د هغه په باره کې د مثلا دا د ملګرو کله کله چې غوښتنه یې درنه کړې دا څه معمولا خلک وایي چې دا کاغذ پیچ او وروستۍ ټوکه دې یادېږي که نه چې نه وي بیخي ولا نه وي نو څه ووایم ډېر خو مې ما دا ټوله کاغذ پیچ ډېر دا ټول نه دي لیدلي دا هر څوک چې وایي په هر نوع کتاب کې ډېرې نوي پیدا کوي او نو ټوکه خو داسې چې نوې جوړېږي نو هغه پخواني ټوکې دې راټولې کړي مې دي یو نیم وخت سړی په دغو کې هم ډېر نوي شیان پیدا کولی شي. نو چېرته ستا ټوکو کتابونه خلک پیدا کوي؟ ولا په افغانستان کې ډېر دي چې هلته هر چا ته وایي د باوري خصوصا د پښتنو سیمو کې جلال آباد کې شته کابل کې شته کندهار کې شته خلک یې هر کتاب درې څلور واره چاپ شوی دی او په د نوي حکومت کې خو بندیز نه دی پرې لګېدلی ستا په ټوکو تر اوسه خو نه دی لګېدلی خو خلک پرابلمونه لري ډېر کتابونه نه مطالعه کوي. ټوکې خو داسې نه دي په چا نه دی لګېدلی که نه نه په هېچ چا نه یم لګېدلی دا خبره هغه چې تاوان نه رسوي نو څه پروا لري؟ نو بعضې خلک صاحب څه تنګ نظري چې ټوکه داسې د پلانې دی دا هغه یو څه نیوکې ممکن ولري. نو ته فکر نه کوي چې دا ټوکې برعکس د افغانستان غوندې ټولنې لپاره چې له جنګ راوتلې ده ډېر ضروري مشکلات ډېر دي که نه اوس مشکلات دي غمونه دي ستا خبره ما چې دغه خوله باندې یو مسکا راوستلی شو دغه یو افتخار دی دغه حالت نه یې څو دقیقې څو ثانیې راویستلی شو دا غټه خبره ده بس نو دغه شی او کتابونه ما په خپل مصرف سره چاپ کړي دي خلکو ته یې وړیا ورکوم چې دا دغه دغسې نو دا چې د خلکو ته په سلو کې نیوي خلکو ته خوند ورکوي او تاییدیه یو نیم شته چې یا به خوند نه ورکوي یا تعصب به لري یو ګوښه کې به ناست یې هغه بیا بېله خبره. نو په دې هیله چې تاسو هم څو شېبې وخاندئ هغه خندا چې موږ وکړې باوري صاحب سره هغه د موږ سره پاتې شي هغه دلته نه شو درته ویل هغه ټوکې نو په دې هیله چې تاسو هم وخاندئ او یو څو شېبې ژوند په خوشحالۍ تېر کړئ. باوري صاحب مننه. کور مو ودان خوشحاله اوسئ سلامت اوسئ.